السلام علیکم ملګرو، څنګه خیر میل لرم چې ټول بخیر پنننۍ ویډیو کې بز تاسو ته خیمه چې تاسو څنګه د خپل یوټیوب چینل سکیور کوي. نو که تاسو ته دلته ښکاري دا ما د کله مونټایزیشن پیج راوړی دی، نو په دې کې تاسو ته دلته ښایي چې ټو سټیپ وریفیکیشن، ټو سټیپ وریفیکیشن به مونږ څنګه کوو. نو د هغې دپاره زه تاسو طریقه کار خیمه، که زموږ په چینل باندې وي نو چینل سره سبسکرایب کوئ او زه د ویډیو طرف ته ویډیو شروع کوو. نو ټول نه مخکې به تاسو راشئ خپل کروم براوزر ته، په کروم براوزر کې به تاسو ورکئ جیمیل اکاؤنٹ سیکیورٹی، چې دا تاسو ورکئ نو بیا به دلته تاسو ته لیکلي سیکیورٹی ګوګل اکاؤنٹ، په دې سیکیورٹی ګوګل اکاؤنٹ په دې باندې به تاسو کلیک والئ. ٹھیک شو، په دې باندې تاسو سې کلیک والئ. ښه، اوس راځو مونږ ښکته. په دې کې به مونږ دلته تاسو ته څلور کار ښو. یو به دلته لیکو چې کوم دا بره اپ ته یوز یور فون ټو ساین ناین، یو دا یو ټو سټیپ وریفیکیشن، او یو دلته ریکوري فون نمبر او ریکوري ایمیل. نو دا څلور کاره به مونږ نن کوو. نو مونږ به دا ټول نه مخکې اول ریکوري فون نمبر باندې کلیک والو. زمونږ د دې چینل پاسورډ غواړي، نو دا به مونږ ورکړو. نیکسٹ باندې به کلیک والئ ریکوري فون. نو دلته به تاسو چې کوم دی دلته به خپل موبایل نمبر ورکئ، دلته انټر نمبر. نو دلته به زه اوس خپل نمبر ورکړم، بیا په نیکسٹ باندې کلیک والئ. دلته به ګیټ کوډ باندې کلیک والئ. اوس به دلته دې ته میسیج راشي، میسیج راغی 82 64 11 82 64 11. دلته اوس تاسو ته لیکلي چې لاندې لیکلي ویریفای، نو دا لیکي نه ویریفای شو. دا پکې ایډ دلته راغی چې یاره دا کار خوشو. اوس دلته پکې نه تاسو ته کړی ریکوري فون نمبر. اوس پکې مونږه ریکوري جیمیل وراچو. دلته هغه جیمیل به پکې ایډ کړئ کوم چې ستاسو د چینل جیمیل نه دی. ستاسو را پکې ستاسو نه پاسورډ غواړي، ستاسو نه دلته دغه پاسورډ غواړي. نو تاسو به بیا پاسورډ ورکړئ. پاسورډ هم ورکړو. دلته اوس تاسو نه ایمیل غواړي، کوم ایمیل باندې تاسو ریکور کوئ هغه ایمیل به دلته ورکړئ. دې په دې باندې ریکور کوم، ما پکې دغه جیمیل واچو. دې ته به اوس تاسو ته ایمیل وشي، ما ته ایمیل راغی په ایمیل کې 48 07 11 دا به ویریفای کړي. دا هم دي ځکې نه ریکوري ایمیل ویریفای. ټیک شو، دا هم وشو. دا یم دا به وشو. اوس راځو ټو سټیپ وریفیکیشن ته. دا به باندې کلیک والئ په ټو سټیپ وریفیکیشن باندې. ګیټ سټارټ په دې باندې به کلیک والئ. چې په ګیټ سټارټ کلیک واغستو، بیا به کنټینیو باندې کلیک والئ. بس کم نمبر چې تاسو وراچولی دی سمپل، بس په دې باندې به تاسو ته میسیج راشي. په ټیکسټ میسیج غواړئ که په فون کال باندې غواړئ، نو په ټیکسټ میسیج باندې په سینډ باندې به کلیک والئ. تاسو ته به اوس یو بل کوډ راشي 2077 19. هغه کوډ به تاسو دلته نیکسټ کوئ. نو دا دیج کې نه ټرن آن شو. دا موشو
لیکوالي حدیث کینا دا ټو سټیپ پریپیکیشن انش په دا غتر خکار باندې وزن را ټو سټیپ پریپیکیشن وکي په اسانه طریقه باندې کیږي په دې ویډیو کې ما تاسو ته سټیپ بای سټیپ وښودو په دغه طریقه باندې بدن خپل چې کوم د یوټیوب چینل دی ستاسو هغه به تاسو په دې طریقه باندې ځانه ریکور کړئ. امید لرم چې ویډیو به خوښه شوي. که ویډیو خوښه شي ملګرو سره یې شیر کړئ.